الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بیننده های نهایت عزیز علاقمندان برنامه برادران و خواهران موضوع بحث امروز ما آیت دهم سوره مبارکه جمعه است این آیه مبارکه چند مبحث دارد مبحث اول تحت لفظ ترجمه آیه مبارکه مبحث دوام تفسیر و تشریح آیت مبارکه و مبحث سوم ما پیام های تربیتی آیت دوم سوره مبارکه جمعه می باشد مبحث اول تحت لفظ ترجمه آیت دوم سوره جمعه فاذا زمانی که قدیت الصلاة و ادا شد نماز یعنی نماز جمعه فن و پراگنده گردید فی الارض در زمین و ابتغو بخواهد من فضل الله از فضل الله يعني مال تجارت واذكر الله وياد بكونت الله را بعد از نماز قبل از نماز در جریان کار و تجارت، كثيرا بسیار زیاد لعلكم تاكي شما تفلحون कामयाब شوید بابحث دوم ما تفسير وتشری دوم سور مبار جمت قبلا اللهمتعال در آیت نوهم فرمود که وقتی که ندای و یا آزان جمعه داده شود فاسعوا الی ذکر الله و ضرو البیع بشتابد به سوی ذکر الله یعنی به سوی نماز و نماز جمعه و ذکر الله متعال و کار و بار تجارتی تان را ترک کنید موقتا ترک کنید بروید نماز را بخوانید در اینجا سوال پیدا می شود که وقتی که نماز جمعه ادا شد آیا بعد از نماز جمعه مردم بروند به کار و بار خود و یا خیر بعد از نماز جمعه مردم برون به تجارت خود و یا خیر بعد از نماز جمعه به امور دنیوی خود بپردازند و یا خیر الله متعال گفت خدا بیارتان بله زمانی که نماز جمعه را ادا کردند فانتشیرو فی الارض پراگنده شوید در زمین بروید در زمین کسی دکاندار است به دکانداری خود برود کسی تکسیران است به تکسیرانی خود برود کسی پیرادار است به پیراداری خود برود کسی کار ندارد برود به خانه خود و از فضل الله متعال طلب بکنن یعنی تجارت بکنن کارو بار بکنن پول بعد از بیاورن خو متوجه این گپ باشد که امی ذکر الله را امی عبادت الله متعال را منحصر به یک وقت نکنید که تنها در وقت نماز جمعه ذکر بکنید نماز بخوانید درود بفرستید بعد از اینکه مصروف کاروبار و تجارتتان شده دیگه اصلا ذکر الله را نکنید نخیر واذکر الله یاد بکنن الله ره ډیریوری میکنی در جریان ډیریوری ذکر الله متعال را بنما دهقانی میکنی در جریان دهقانی ذکر الله متعال را بنما دوکانداری میکنی در هر کسب و کار و شغلی که قرار داری از یاد الله متعال باید غافل نباشی و ذکر الله متعال را بنمایی و هر ذکر را که تو خواسته باشی این بسار کار خوب خواهد بود کار با برکت خواهد بود تجارت خوب خواهد بود که یک نفر هم کار بکنه و هم ذکر الله متعال را بنماید ام زحمت بکشد تجارت خود کنه ام سبحان الله و الحمد لله ولا لا اله الا الله والله الله اکبر را هم بگوید یعنی چنون چنین نشوه که وقت با کار و امور دنیوی و تجارتی مصروف شدیم بیخی خدا را فراموش بکنیم نه همیشه ذکر الله متعال را بنمایم و آسان است و او لذتی که در ذکر الله است او لذتی که در کار است در هیچ چیز دیگری نیستم و در اینجا الله متعال می فرماید که وذکر الله کثیرا الله را زیاد یاد بکنید محدد نکرده که یک هزار مرتبه دو هزار مرتبه هر قدری که واس و توانت است می توانی که ذکر الله متعال را بنمایی خو یکان وقتی وقت یک کسا تزبیه به دست می گیرن تزبیه یک خوبیشی است که تو را به یاد الله متعال می اندازد تزبیه به دستت باشد حتما به یاد خدا میفتی و ذکر میکنی دوم بعض افراد و اشخاص هستند که یک مقدار ذکر تعین میکنند برای تشویق مثلا یک نفر میگوید که من روز یک هزار مراتبه استغفر الله میگویم الا تعینش به این نیت که تشویقی باشد تعینش به این نیت که یعنی خامخوا هم و چیز را پره بکنه و سبب ازی شوه که زیاد ذکر الله را بکنه مشکل نداره اما تعین به اعتبار که پیغمبر خدا تعین کرده یا سنت است یا واجب است بازی بدعت می باشد خو الله در اینجا گفته که زیاد الله را یاد بکنید یعنی به حد و حصر یک هزار مرتبه دو هزار پنج ست, شش ست مرتبه هر قدری که وست و توان داریم در اخیر الله متعال می فرماید لعلکم تفلحون تا که شما کامیاب شوید لعلکم این رب داره به ابتدای آیه مبارکه به این معنا وقت نماز را خواندید بروید کار و بار بکنه تجارت بکنه در سوال و گدایی کرده از خواب کردن کرده کار تجارت زحمت کشیدن به مراتب خوب است و ذکر الله متعال را در جریان کار و تجارتتان بنمایید نتیجه کار تجارت زحمت کشی به دست آوردن پول حلال و ذکر الله متعال چی هست کامیابی هست پس یک انسان کامیاب کسی هست که در پهلوی کار و بار و تجارت و پیدا کردن مال حلال به ذکر و اذکار الله متعال هم می پردازد اگر یک کسی تنها کار میکنه از یاد الله فراموش است غافل است نماز به وقتش نمیخونه ذکر الله متعال را نمی کند فقط کار ولو کارش حلال هم هست این انسان کامیاب نیست یا یک نفر تنها و تنها به ذکر الله متعال می پردازد کار نمیکنه زحمت نمیکشه مزدوری نمیکنه کراچیوانی نمیکنه هیچ کار نمیکنه فقط در کنج مسجد افتیده و ذکر الله را کرده رو است ای هم کامیاب نیست بلکه در اینجا توازن و اعتدال در نظر گرفته شود هم کار بکو هم زحمت بکش و هم ذکر الله متعال را بنما وقتی که هم کار کردی و هم زحمت کشیدی توازن را در نظر گرفتی اعتدال را در نظر گرفتی تو انسان کامیاب هستی زیرا اگر تو تمام اوقات تا به ذکر و طاعت و عبادت الله متعال تخصیص بدهی گپ خوب هست اما این کار دوامدار نیست این کار دوامدار نیست زیرا تو به خاطر ازی که ذکر الله متعال را انجام بدهی طاعت و عبادت الله متعال را انجام بدهی ضرورت به امرار معاش داری ضرورت به ای داری که تو یعنی زنده بمانی و این زنده ماندن و امرار معاش به کار کردن است بیننده های نهایت عزیز وقفه ای داریم بعد از وقفه در خدمت قرار خواهیم داشت با ما باشید الحمد لله الذي امر بالعدل والاحسان وجعل اداء الحقوق من الايمان والصلاه والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمه للانس والجان وعلى اله وصحبه ما تتابع الزمان وبعد فانا اقول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الناس ان خلقناكم من ذكر وانثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير وعن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال أعطوا الأجير أجره قبل أن يجف عرقه كما قال صلى الله عليه وآله وسلم خوكم محترم وعزيزان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خدعيدي هميش دي باك فحفاظات هدايات نصرات او دی الله پاک په مستقیم لار باندې تل روان اوسو واړم چنن د خادمانو او کارګرانو د حقوق په اړوند څه احکام در سره شریکم خوګو محترم او عیزانو د څه الله پاک په ټوله نه کې انسانان پیدا کړي دي او د هر څا روزي الله پاک ورويشلې ده خودین او ته پجن نور باندې الله پاک پويش کې مختلفه درجی ور بخل دي او ځنی د ځنو لپاره مسخر یعنی تابع کړي دي موګه تاسو وینئ چې بعض خلک شتمن دي بعض خلک کم وسدي بعض خلک امیرین دي او بعض خلک مامورین دي نو دا به د بشريت د بشريت هغه مسؤلیتونه دي د انسانيت هغه کړنې دي خصوصا به حق اسلامي مسؤلیتونه دي چې الله پاک به خلکو ته د حقوق بیان ورکوي او خلکو ته دا وایي چې هي حقوقه کسانو چې تاسو لوړپوري یاست یا يا امیرین یاست یا شتمنیس نو دغه کسانو سترتاس د لاس لاندې کار کوي یا مأمورین دي یا اجیر دي په موقت توګرو ځانه یا یومیا یا قرددي ديغو دي حقوق په اړوند الله پاک څه کولې فرمایي بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الناس ان خلقناكم من ذكر وانثى ايغه انسانانو ټول برعمم ينه تنها مسلمانان کله چې الله پاک وایي يا ايها الناس خطاب ټول ته ان خلقناكم من ذكر وانثى هر کله مقتس پیدا کړس ل یو نر او ل یو خزه نه یعنی یو نه یو نا خزه څنګه بابا ادم او ببی حوا علی نبینا و علیه الصلاه والسلام وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا دا ستاس مګوګر زولې شوعبی شوبی قبيله قبيله قبيل قوم قوم کله کله دا په خاطر د دې چې ولبل سره تاسو پیژنګل یو وسې په دي خیټرني سی یو قوم تربل یا یو کلیوال تر بل کلیوال غرهوالي ولري او دا به الله پاک فرمای ان اكرمكم عند الله اتقاكم هر کلیده تاسو اغه ډیر غره او بهتره انسان عزتمن تاسو کې پنس دي الله پاک هغه چوک ده چې ډیر په تقوا وي یانه دا خوالی تقویمت په نسب په وظیفه او په منصب او په جاه او جلال او په دغه سر نه ده په تقوا سره ده او الا بر به هنده سفرمي اهم يقسمون رحمه ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياه الدنيا اي سس در رب در رحمت و ايش دوی کوي هیڅ کله د دوی د دنیوي ژوندانه د تیرول وسایل خو موږ د دوی لپاره په منځ کې وېشليدي دا ویش د الله پاک لوري ده هیڅوک ویش ګر نه ده مګر الله پاک ده او بیا الله پاک فرمای و رفعنا بعضهم فوق بعض درجات او موږ بعضو ته نسبت په نورو بیا درجه ور کړی دی بیا پهول ځکه الله پاک فرمای ولا تبخس الناس اشیاءهم ولا تعسوا في الارض مفسدين او خلقت دې هغوی شائن کم ورکوي او په ځمکې فساد مخبروي او جره کله چې اوڅوک د خدمتګار اجرو ور کم کړي تنخی ورکم کړي معاش ور کم کی کاریګر د مامور د یو چیر وظیفه تر سرکوي او دیغه تنحو ور کم کی یا نفر راستلی قرارداد ور سرکړې سره کار بارته کی اغه سم کارو کی د یغه پېشي ور کم کی یا سهار راستلی تربیګا پوره کار کی باخیر کی پېشي کم ور کی دغه الله پاک منع کړی دا او ویل دي چې تاسو پدما کې فساد مخبر وي د خلکو هغه حقوق کم ما ور کوي پوري ور کوي پيغمبر علي سلام هم فرماي دغه قران کریم ايتون یوڅو سما تلاوت کړل هغه حديث ک چې پیغمبر علي او سره تو سلام فرماي روایت حضرت عبد الله د حضرت عمر زوي رضی الله عنهما کړی داسې فرماي اوطل اجيره اجره قبل اي جف عرقو داسې فرماي چې د مزدور مزدوري مخ ک لدی چې هر د هره خاله وچسي ورې کړی مزدور کار مروسته لې کار پکوي سدا څنګه کار خلاص وو ستړي هم وي خامخه سدا کار کي خوخليوي ستړي هم وي نو کله چې کار خلاصو مزدوري باید ورکړل شي نه دې ځندول کېږي د څه بازار دوی ځبې وي د مېشه په اخر کې درکم د دې هغه زورول دي یا برتوي چې بیا ټوله او جېرکم د دې هغه زورول دي هر اورست چې مزدور کار کوي د هر اورست د خدمتګار یا د مزدور ترخه معلوم وي کچې راځي ورسره سويو ويتي تا تن د ته هر ورځی اجرت په مغورس کې درکوم باید چې په خپل وخت ورکی کې ورتویلې چې په اونۍ کې یو ورځی تانخه درکوم یا درې ورځی یي ورتویلې چې په میاشت کې د تانخه یو ور په میاشت درکوم په دغه ورځی تکمیل شي میاشت تکمیل شو تانخه درکوم میاشت تکمیل شي او هغه کاريګر بیا خپل ساعت ګوریا تاریخ ته ګور جنته جنټری ته ګورې چې ګورې تاریخ هم پوره ده وخت هم پوره ده او تنخما ته ناراکولې کیږي او جره ناراکولې کیږي د ځنډولې کیږي اول دې پدې کې غفلت د صاحب د کار یاده صاحب د کمپنۍ یاده شرکت یاده دولتي ادارې هر مسؤلین دې پدې کې غفلت نکوي کې غفلت کاوه نو الله پاک څه فرمایي ولا تعصوا في الارض مفسدين زم دې کې په سر فساد مخ پروي دا فساد دا او فساد لوی ګناه ده باید صدر تاریخ د تنخا تاریخ د اجرت و نه ځندولې سي د حقوق د کارګرو د مسؤلین او د مامورینو د ټول په خپل وخت باید ورکړل سي کنه دا ظلم ده او ده بل حدیث کَم پیغمبر علیه الصلاة و السلام فرمایده احادیس خو دو دولت په عموم کې یو هغه احادیس دي چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام السلام ویناده یو هغه احادیس دي چې الله پاک وحی ده خو الفاظ نه لري الفاظ پیغمبر علیه الصلاة والسلام السلام ور جوړ کړی دي صدق وحی ته به وحی خفي وي یو وحی لدی یو وحی خفي وحي جلي هو القران الكريم ذات اللفظ او معناه لري لريخ، وحي خفي أغ قدسي احاديث دي تسمى معنى لريخ ولفظي بيغمبر عليه الصلاه والسلام جور كريده، قدسي حادثه، بيغمبر عليه الصلاه والسلام حضرت ابو هريره رضي الله عنه روايات كي وداسي فرميسي، قال الله تبارك وتعالى: ثلاثة انا خصمهم يوم القيامه. دري دا ليدي انا يعني درينا باردي سيزي دي هغو دخمنيم بورز دي كي. یرزدی هغه دخمن وسم دخمن سمانه یعنی بالمقابل ور سره مقابله کوم او هغه سره سم خیل کوم هغه څوک دی الله پاک دی مرتس وساتي ومن كنت خصمه خصمته او څوک چې زدي هغه دخمنیکوم یی غسر دخمنیکوم رجل اعطى بی یا ثم قدره هغه څوک هغه انسان چې د ما په نام یو چاته شی ورکوې قسم خوړلې وي د ما په نام به هغه خیانت یا دوکا کوي الله پاک فرمای دغه سه خیاراتکار دغه سه دوکا کون کې چې د ما په نام لوړ کوي او بیا د خیانت او دوکا کوي ز په ورځ د قیامت له دې سره سم دخمني کوم بل فرمای الله پاک داس فرمای رجل اعط رجل باع حرا واكل ثمنه داس یو انسان چې آزاد او خپل واکه انسان سرهي خرج کړي او بیا د هغه پیسې خوري ان ان آزاد انسان خود څوک نشي خرڅوري د انسان آزاد خرج کړي دا او د هغه پیسې خوري او بل هغه سرهي چې مزدوری په مزدورین ولېوي او بیا پورا ورځ کارจีนي واخلې او مزدوری بیا نه ور کوي دا ډیره سخته ده مزدور نیولې په پوره ورس کار ور باندې وکي بیا مزدور نه ورکوې دا ډیره سخته ده دومره سخته ده چې الله پاک فرمای چې په ورځ د قیامت د مزدور له خوازه د دې سره دعوه کوم د خمنیکوم ام صوم خیل ور سره کوم ګوري خو غایزنه دغه د خدمتگارانو د خادمانو او د مزدورانو حقوق څومره مهم دي څومره اړین دي او باید یو انسان لکه څنګه چې الله پاک او وروالې ورکړې لوړوالې ورکړې 80 ورکړې دا او بل چاته نه دا ورکړې او د هغه رزق او روزي د د پلاس کده انده خو دی الله پاک له لورې دا خو اما وسيله او سبب یاده سدې یو څه کار کوي خدمت کوي مزدوري کوي او د بیغاته د بیغا ډوړې یا خوړ اندازه پیسې ورکوي او دۍ نور کوي نو الله پاک دومره سخت پدې بارا کوي چې په ورځ د قیامت دغه سړی لوري زره د سره د مخمنی کوم او خیل ور سره کوم او سم جزا ور کوم الله پاک موږ دې وساتي یو صحابي په نامو د ابي مسعود انصاري ده رضی الله عنه دۍ داسې فرمای کوم تو اضرب غلاما لي بصوتي ما یو غلام درلود په مترکه مې وه مترکه دره اغه یاد دره یاغه قمچنه قمچینه ته مترو کوي هغه قمچینه چې اسور بندي وي پیغام یې واخه نو خمه غلام کوم خطا کړو یکم څوبې کړیو وای ما یو आवाज لشا واوري تراتل سي اعلم ابا مسعود لله اقدر عليك منك اي ابا مسعود واوره چې خدای ترتا قادر تر ده ینه غبیات ته جزادار کې و شاته م وکتل سي رسول الله صلى الله عليه وسلم نو بیا می ویل چې یا رسول الله دغه غلام ما د خدای د رزا په خاطر آزاد کړ نو خو غو عاجزانو راځي س دملورو او د مې نابات بیا مخبرونې ترازو انتظار کې را سره پاتې شي باز هم خوش آمدید بینندهای نهایت عزیز قبل از وقفه آیت دهم ده سوره مبارکه جمعه را تفسیر نمودم که الله متعال می فرمایه وقت نماز جمعه ادا شد بروید به زمین پراگنده شوید و از فضل الله متعال بخواهد امی مال را الله فضل گفته و در جریان کار و بار ذکر الله متعال را هم بیشتر و زیادتر بنماید تا باشد که شما کامیاب شوید مبحث سوم ما پیام های تربیتی آیت دهم ده سوره مبارکه جمعه هست اینمی آیت مبارکه با ما چی پیام دارد؟ و یا به عبارت دیگر اینمی آیت مبارکه از ما در زندگی ما چی میخواهد؟ چی کار بکنیم؟ کدام تقاضا؟ را این آیه مبارکه از ما دارد کدام تحول و تغییر و چنجز مثبت را این آیه مبارکه در زندگی ما ایجاد میکند اول توازن در اسلام اولین پیام این آیه مبارکه ای است که اسلام دین معتدل است دین متوازن است دینی هست که در بین افراد و تفرید قرار دارد یعنی وقتی که تو به امور اخروی پرداختی نماز جمعه را ادا کردی ذکر الله متعال را نمودی دگالا تو تا وقت نماز دیگر و شام در و مسجد باقی نمان بیرون شو برو کار بکو سحمت بکش رزق و روزی تا پیدا بکو که خودش به این معنا هست که اسلام دین توازن است اسلام دین اعتدال است در اسلام تفرید و افراد وجود نداره در اسلام غلو وجود نداره در اسلام تنبلی و سستی وجود نداره اسلام دینی هست که ما می توانیم در پرتب این دین مقدس به زندگی آبرومندانه و عزتمندانه عزت خود دوام بدهیم اگر ما در اسلام یک جهت تقویه بکنیم مثلا جهت عبادت فقط خودم مصروف عبادت بسازیم و جهت دیگر را ترک کنیم کار نکنیم زحمت نکشیم مزدوری نکنیم ما باز در اینجا ناکام هستیم زیرا اصل هدف عبادت است وقتی که ما برای عبادت کردن جای مناسب نداشته باشیم وقتی که ما برای عبادت کردن انرژی نداشته باشیم وقتی ما برای عبادت کردن خانه نداشته باشیم وقتی که ما برای عبادت آرامش نداشته باشیم ما نمی که عبادت الله متعال را درست انجام بدهیم همین کار است زحمت کشی هست پول حلال بعد دست آوردن است که ما برای عبادت جای مناسب پیدا میکنیم کنیم می, خوریم، می نوشیم انرژی پیدا می کنیم و بالاخره برای آخرت خود توشه برابر می کنیم اول پیامشی است که اسلام دین توازن است اسلام دین غنامندی هست اسلام دین عزت است وقتی که عبادت کردی بعد از عبادت کار بکو گدایی نکو سوال نکو الله متعال ذات غیرتی است اگر تو غیرت بکنی بروی نیت مخلصانه داشته باشی کار بکنی خدا برای تو کار پیدا میکنه اما کسانی که عقیدهشان خراب است باورشان به است که نه کار نیست در افغانستان زندگی نیست در افغانستان الله متعال میفرمایه که تو وقت چونین ذهنیت نسبت به مداری چون این گمان نسبت به مداری پس بر تو کار نیست چون خودت خودت تلقین کردی ذهن تا به می آمده کردی که کار نیست که اگر امید به الله داشتی و به یه عقیده بودی که من عبادت کردم وظیفه خود انجام دادم حالا میروم کار میکنم به کار برای حتما الله متعال برای تو کار و زندگی را و تجارت را برابر میکنم و دیگر این که این ضرورت قلب است تا از یک طرف در تجلی و صفایی قرار گیرد و از جانب دیگر کار کند و امور و مسائل دنیوی خود را برآورده بسازد یعنی از یک طرف قلب ما تصفیه کردیم با ذکر الله با نماز با با, با شنیدن موعظه و علما و از جانب دیگر برو دیگه کارم بکو توازن حفظ شد اگر توازن حفظ نگردد بازدهی صورت انسان نمیتواند که امانت کبرا که امانه ایمان است یا اسلام است یا عقل و اختیار است آن را حمل بکند توازن اگر ما حفظ کردیم جهت معنوی و جهت مادی را در نظر گرفتیم باز ما می توانیم که امانت کبرا و بزرگ را حمل کنیم که امانا اسلام است دین است تقوا است و همچنان اختیار و عقل است پیام دومشی است که در جریان کار و فعالیت ذکر الله متعال را باید بنمایم و یا در جریان کار و فعالیت خود ما می توانیم که به ذکر الله متعال بپردازیم یعنی ما هر کار را که میکنیم مثلا یک نفر انجینیر هست در جریان مهندسی و انجینیری خود هست می تواند ذکر الله متعال را بکند یک کسی مثلا در رادیو و تلویزیون کار میکنه پشت صحنه هست کار کامپیوتر است و کار ادیت است و کار همین کارهای تکنیکی هست اینا خب با دهن خود کار نمیکنن با قلب خود خود کار نمیکنن با دست خود با فکر خود در امی وقت میتوانند که ذکر الله متعال را بنمایند کسی دریوری میکنه باید وزیزی که ساز و سندر را تمام روز میشنوند ذکر الله متعال را بنمایند حتی در جریان کار تلاوت قرآن عظیم شان را هم میتوانیم کسی از یاد قرآن یاد داره میتواند گردان خود بکنه تلاوت بکنه. و کار خدا هم به پیش ببرد و او کاری که با ذکر الله متعال یک جا باشد با ذکر الله متعال به پیش بره و او کار خیلی با برکت می باشد پیام سوام قصه عراق بن مالک رضی الله تعالی عنه است عراق بن مالک رضی الله تعالی عنه وقتی که نماز جمعه را ادا می کرد برمیگشت و در دروازه مسجد استاد مشد و مفت روح خوده به طرف قبله و دعا مکرد اللهم اني اجبت دعوتك و صليت فریضتك وانتشرت كما امرتني فارزقني من فضلك و انت خیر الرازقين رواه ابن ابي حاتم عراق بن مالک رضی الله تعالی عنه زمانی که نماز جمعه را ادا می کرد و از دروازه بیرون می شد دست خدا بلند میکرد دعا می کرد خدایا تو ندا کردی من ندای تو را لبیک گفته و اجابت نمودم یعنی آزان تو را لبیک گفته و اجابت نمودم و نماز تو را که نماز فرض جمعه بود آن را ادا کردم و بعد از او منتشر شدم پراگنده شدم در زمین به گونه که تو امر کرده یعنی کار و تجارت میکنم مزدوری میکنم پس از فضل و کرمت به ما روزی بکن از رزق و روزید به ما روزی بکن زیرا تو بهترین و افضلترین روزی رسان هستی و بعدا چی میکرد؟ میرفت حتما خدا برش کار پیدا میکرد حتما یک زمینه تجارت برش پیدا میکرد و از پول و مال که به دست می آورد خیر کثیر و نفع زیاد را هم میدید پس هر کدام ما اگر کسی کارش بگونه با گونه باشه که در روز جمعه کار میکنه درست وقتی نماز جمعه را ادا کرد برود به کار خود دعا بکنه خدای من فریزه تو را ادا کردم به ندای تو لبیک گفتم مرس قروزی وافر اعطا بفرما کسی اگر کار و بارش در روز جمعه نیست مثلا اکثریت مامورین کارمندان بعضی مؤسسات رخصت هستند اشکال ندارد بروند به خانه خود ذکر الله را بکنند تلاوت بکنند قسم میکنند یا به دیدن دوستای خود میروند یعنی فرض هم نیست که حتما بعد از نماز جمعه کار شود هدفی است که یعنی اگر کس کاروبار داره و در روز جمعه هم به کار خود ادامه می می‌تواند که در روز جمعه هم کار بکند می‌تواند که در روز جمعه هم زحمت کشی بکنه و پول به دست بیاورد پیام چهارم اهمیت کار و تلاش دین مقدس اسلام به کار کردن به زحمت کشیدن به مزدوری کردن با بعد دست پول تشویق میکند و انتشیدو فی الارض و ابتغو من فضل الله منتشر شوید در روی زمین و از فضل و کرم الله و از پولی که الله در قسمت و نصیب شما کرده بطلبید یعنی کار بکنید اسلام دین کار است اسلام دین زحمت کشی است اسلام دین تجارت است اسلام دین اقتصاد است اسلام دین عبادت است اسلام دین تصوف و عرفان است اسلام یک پکیج کامل و کمپلیت زندگی با سعادت است در اسلام هیچ کمی وجود نداره ما چلنج میتوم. دنیا را چلنج میتوم کسی که قرآن را درست مطالعه بکنه با تدبر تلاوت بکنه با پیام های تربیتیش توجه بکنه هیچ کمی و نقص در اسلام وجود ندارد اما این که فعلا مشکلات در جوامع اسلامی هست این نقص در مسلمانی ما هست نقص در کردار ما هست نقص در رفتار ما هست وگر نه اگر ما واقعا اسلام تعقیب بکنیم اسلام در زندگی خود پیاده بکنیم هیچ نقصی در اسلام نیست و اسلام دین شامل از هر بعد و زاویه از زندگی ما و شما را احاطه میکنه کور میکنه هیچ اطور موردی نیست که ما بگوییم مولا اسلام در این مورد چیزی نگفته است پیام پنجم اهمیت ذکر الله متعال یعنی در جریان کار باید ما ذکر الله متعال را بیشتر و زیادتر بکنیم و پیام ششم این که موفقیت و رستگاری موفقیت واراستګاری به یې است چې ما کار وکونم، زحمت بکشم در پهلوې کار، به‌ ذکر الله متعال بپردازم او طاعت او عبادت الله متعال په درست انجام بدهم. بیا هم خوګو محترم وعیزانو السلام علیکم ورحمت الله و برکاته غواړم چې دې هو خلګو په اړوند صحاکام لتاصر شریک کم څه غوي کمای کوي خیانت کوي تقلب کوي الله پاک په با اعظم شان قران کې فرمای بسم الله الرحمن الرحيم ويل للمطففين الذين اذا اكالوا على الناس يستوفون الله پاک په دې آيت کې درس ورمهي چې عذاب ده لپاره دې هغو خلکو چې غوي کمای کوي کوي کم کم كم. مال کم ور کوي جنس کم ور کوي خیان خیانت کوي امانت کې وفان کوي او ټول هغه مسؤلیتونه کې چې څوک توفیق دی الله پاک را سره و زه د بعض بیلګې د بیانوم چې کومه کومه کومر د خلک دي او څوک کومه کوي او دغه کومه کوم توان لري ګټل لري فائدل لري خې ګړن لري یا څنګه لري پیغمبر علیه صلتو وسلم په حدیث کې فرمای دغه حدیث رازی 13 کو ډیر لاندې درته وایم پیغمبر علی سنه فرمای من غش فلیسا مننی څوک چې دوکا کوي خیانت کوي هغه لمغنه نه ده غشې د روایت راغلي دي یو غروایت ده من غش نه فلیس من څوک چې لمخ سره دوکا او خیانت کوي هغه لمغنه نه ده خو په دې حدیث کې صحیح مسلم دې دی روایت کړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې من غش په عموم کې څوک چې دوکا او خیانت کوي ا بعض خلک وایي ولیکو پار سره دوکا کول پروانه کوي کو پار دی نارځ زکاو او یا وایي چې د کوفارو خزو ته چې بربند دي سړی ورته ګورم پروانه کوي ولغه یاس بربند دي باک نه وربند کوي نو په عموم کې خدا خو خزي دي اورت دا شرمګاده نارواده حرام دي نبي ولې سړی ځان ته دلیل د دروغه جوړ کې چې دا روایت لري د غلطه ده منغش نو دوکا کول خیانت کول بل عموم له هر څه سره دا روا ده او پیغمبر علیه السلام فرمای سمن غشه فلیس منی څوک چې دوکا کوي هغه لمغنه نه ده او دوکا کار سره چې په ټولنه کې دوکا کوي دغه بد پایلې چې خیانتونه کوي او دغه کرغړن کار کوي او خلک له خلکو نه اعتبار اخلی او اعتبار پټولن کې لمنځ ځي ځان منکیږي 4 پیريال د غټول ځامن کېږي معامله سوداګری عراق ورکر د قزا یو د پټول 4 کې دوک کول د غټول خیانت او تقلب خیانت ساتو او خوګو عجزانه خیانت په اصل کې د حق حق نور کول دي سده انسان د هغه دی ورکول ژمنه کړی وي بیا د امانت په مقابل کې د خیانت کې وي او امانت بیت ستوي امانت یو چاته شی سپاراله ده نو مغتس دي امانت پنه مو هغه پيزنه امانت ستوي امانت دغه مال څخه عبارت ده چې یو انساني عقد په مټ يا د قانون په اصطلاح چا سره یو شي کی خوده لیسی او دغه په دیغه په مقابل کې به وفاء نکوي خیانت کوي دغه امانت بیر دولن لري يا امانت قولي ده یاند چات یو خبر ورسپارلې خبر وي د هغه خبر اسمه نساتی او د خبر خبره کې په خلکو کې یا امانت مالی ده امانت مالی ده مال یو جنس یو شی ورته سپارلې نو د هغه کې خیانت کوي او سمې نساتی یي سم برته نه ورسپاري او اعتماد اعتبار هم ده کله چې یو څوک په چا باندې باور او اعتماد وکي د یو چا باور او اعتماد مات کی د هم خیانت ده نو الله پاک ته فرمای چې ویلون للمطففين عذاب ده لپاره دي حق کسانو سدې کمې کوون کې دي وفادار نه کوي اول دا د څوک لګ مال خرڅوي لګ پلو پرونکې کوم کمې کوون کې دي کته سو په یاد وي دی شعيب عليه صلوات و سلام قوم چې د مدين قومه دي حقوق یو بد عمل څه سبب دی راتلو دی عذاب دی لوی خدای هم ور باندې سو هغه دوت سدیبه کمه کو په ترازو کې ل خلګونه به کله چې مال اخیست په پا یو پیمانې اخیستل غټه پیمانه بیرته به خلګو ته چې مال ورکو په پا وڑا پیمانې ورکووله د اجناس او پلورل او راندول د اخر څول اخیستل د بعض په دوه دولتي یا د چې په وزن په کیلو او په ګرام سره اخیستل کې یا په پا پیمانه پا سره پیمانه یا منک خلګرته وي ټوکري ورته جوړکي یا کاسه جوړکي یا لوړکا جوړکي زه د په استفامدي یو لوړکا دومره یو ګلاس دومره په دوغه باندې په پا یو پیمانه ل خلګونه مال اخر سل په پا بلې پیمانه ورکول دغه آ... کمي کول یا لک فلورن کې څلکه حقوق باندې به عذاب د خدای پاک نازل سو او دوی لمنځ یوړل سو پرانیول په خرڅول کې په دواړو کې دوی خلګو سره دوکا کوي دوی په عذاب سو پیمانه او وزن ته څوک سمراعت نه کوي لکه څنګه چې قران کریم کع الله پاک فرمایي چې وا او فل کایلا والمیزان بالقسط او تاسو وفا وکي په پیمانه او په تله په دوړګه په عدالت سره او کله چانه کوم کمي وسو الله پاک فرمایي لا نکلف نفس نفس الا وسعها هیڅ نفس موږ نه مکلف کوو مګر په اندازې دغه دی وسه او توان یعنی کچیر لچانه یا وسه او وسو د پیمانه کې وزن لږ نه کم سو په دې باندې دایي موږ نه مؤاخذه کو یعنی ګناه کړ په دې باندې نه رانی سو ولډونه ساو وس هو قصدا کچیر یو څوک دا س کوي د پیمانه کم کی یا د وزن کم دا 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 کی د بی ګنا او خطا ده تاسو د بازار کې د کنداران کوم لیدلی و لی بازی سدوی اغتګ سد وزن لپاره بای دوی د دو کیلو په عنوان کار جن واخلې مابینې سړی کړی وی غار کړی وی مابین نور شنه ډکړ یا مابین غار وی یا مابین پټ کړی خو نسې خلی وی خلو په نظر کې ور کې 10 كيلو یا 20 كيلو دی یا تیګه کار وی هغه تیګه وزن پران نه وی یا په ترازو کې یو طریقې کې عین روبای کې او یا د باز خلک زې تیل خرڅوي دا تیل په اصطلاح لیټر یا کوټر باندې ور کوي دغه هغه درجه ور کوم کې خلکو په نظر ور کې 10 لیټر رسو اما حالت څنګه نه لیټر رسوي یا نه نیم کایمکی دغه کمایده او یا باز داس لوټکه کې چې تیل ورکوې یا شای ورکوې دغه لوټکه نس وردننه کړی ډیر کم معلومیاب ګلانا یا نور شین دغه ټول هغه کمای کوون کړي څوک چې کمای کوون کړي نو دغه کمای کوون کې خیانت کوي او دوی لوی ګناه کوي او دوی خاطئ دي ګناهکاران دي او دوی په جزاکه راځي خیانت ډولونه خو یودا دي په لوی سر کې پلویس هرکی یو څوک خیانت کوي له الله پاک سره د خیانت ډولونه درې دي یو خیانت کول الله پاک سره یو خیانت کول رسول الله صلی الله علیه وسلم سره یو خیانت کول په معاملاتو کې له خلکو سره له درې وړ خیانتونه دی الله پاک مغتاسو ساتي هغه امانت سدي الله پاک د سوره الاحزاب کې الله پاک فرمای بسم الله الرحمن الرحیم إن عرضنا الأمانة على السماوات والأرض هركل كلا مج وراندك أو مزكرة سدى أمانة درواخلي أو غُرُونَتَ فأبين أن يحملنها وأشفقنا منها ندوي زان شاتكر سدى واخلي أو قبولك أو زين ودرسو وحملها الإنسان إنسان دغ أمانة قبولكو کله چې قبول کوئ امانت په ځان ومانه نو څو یې مانه نو دغه امانت باندې وفاق کول په انسان باندې لازم سول هغه امانت کوم ده هغه امانت الله پاک دین ده هغه امانت دی الله پاک خلაფت ده پروي دمځکي چې الله پاک وویل چې انی جاعل فی الارض خلیفہ زدمځک بسر خپل زیناستی پیدا کوون کیم نو هغه زیناستی إنسان ده إنسان ده أمانات ورصبار نه إنسان خدای سره بدي أماناتك خيانتك جابر رضي الله عنه فرمي رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في حجته يوم عرفة وهو على ناقة القصواء يخطب فسمعته يقول يا أيها الناس إني قد تركت فيكم ما أن أخذتم به لن تضلوا كتاب الله وعترتي. اهله بيتي وايته پیغمبر علي صلي الله عليه وسلم دي عارفې په ورځ د حج کې حال د سدي په خپل قصوه او خبند سپور او خلکو ته خطبه ویله او ما ځني واورېدل چې پیغمبر علي صلي الله عليه وسلم خلکو ته ویل دا چې ووویل چې اي خلکو تاسو کمه دوشه یانه پریخودل نو دا دوشه یانه پریخودل چې هیڅ خلل هیڅ خلل کته چې پدغه منګول ولګو هیڅ خلل به تاسو ګمرا نه شي یاو دی الله پاک کتاب قران کریم او عزت زمادي کورانی دغه دو امانت ما در پرې خول یعنی دی الله پاک کتاب سره خیانت مکه وي او د مال کورانی سره خیانت مکه وي او دی الله پاک د کتاب په مقابل کې موږ ته مسلک هم دی الله پاک په امر سره یو ام د پیغمبر علی صد و سلام په وینا په دواړو سره یو چې د الله پاک کتاب امانت دی الله پاک لورې په احکام باندې عمل کول لهغه شینت سموګ منعا کړل سوي په قران کریم باندې لېغونه ځان ساتل په دغه باندې موږ تاسو مکلف یو او د پیغمبر علیه صلتو و سلام کورانه عزت او درنښت باید وساتو هي څوک دی پسپکه نیا دیوی د دی پیغمبر علی سره دو سلام کورنئ او د پیغمبر کورنئ څوک نه تنه داتې د پیغمبر علی صلوت و سلام کورنئ هغه نسبی کورنئ بلکې هر هغه څوک چې د پیغمبر علی صلوت و سلام په سنت باندې هم عمل کوي په حدیث کې راغلې صاغه هم زمہ کورنئ ده نو نه د څوک خیانت د الله پاک سره کوي نه د خیانت ل رسول الله سره کوي دغه دوړه امانتونه دي هغه امانت څل خلګ سره خیانت ده دوه ته هم راځي چې پام وکړو په دې هم باید چې پوسو چې دی خلګو امانت بیا په دوه دولتي یو ملکی امانت یو شرعي امانت هر ملکی امانت چې سره خپل ملک یو چاته ورسپاري صدغه ته ما ته سم وساته او شرعي امانت هغه ده چې سوق چات یو خبره یو مشوره یو یو شی ورتواي او هغه سره په هغه خبره کې به نه خپل شرعي مسؤلیت نه ادا کوي خیانت پکې کوي او دا هغه خانتون دي 34 کې په خلګ سره کوي د دې ډولونو په تعارف کم که ژوندو ان شاء الله په بلخ پراوني کې خبري ور باندې وکړو نو اوس د خبرونه وخت مهم په تمامې دوه تربیا پورې خپل ځنونه په لوی بخون کې او مهربانه خدای سپارو حسبن الله ونعم الوکیل نعم المولى ونعم النصير